السلام علیکم. زه په واد باد شو خو زه اوس په لار شو سټینډرډ زمونږ نن ټاپک دی. په دې پریویس ټاپک کې مونږ پرون ډسکشن وکړو هغه د سایبر سیکیورټي فریم ورک right there man security framework now باغی کې بیا موږ وروسته هم دا بحث وکړو چې یاره زموږ سره دلته نور کوم انډستری سټینډرډ چې کوم دی سایبر سیکیورټي فریم ورک کنه هغه ډیولپ کړی دی باغی کې زموږ سره چې دی نو یو ISO دی او دا بل چې NIST دی په NIST باندې موږ غب شپ لګولای دی خو اوس په موږ لاړ شو دی ISO ته کوم انټرنیشنل ارګنایزیشن فور سټینډرډایزیشن چې کوم دی نو هغه زموږ سره چې کوم دی هغه دلته د یو سټینډرډ استعمال نه کړی دی او په دې باندې به سرسري لږ ګپ ولګو چې یاره د ISO سټینډرډ چې دا څه شی دی نو وایي نه مینه ها مونږ یاره بل څنګه سکو سټینډرډز منو زه ما سره نورو کنه وګوره اسی شته نشتی نو ISO سټینډرډ چې دی دا څه شی دی او د دې څه غټ څه اهمیت دی چې دا په دې CISSP کې او یا د انفارمیشن سکیورټي کوم ډومین چې دی یا د سکیورټي چې کومه ده یا ټیکنالوژي چې کومه ده په دې کې ډېر زیات غټ اهمیت لري او ډېر زیات یو قام لري مطلب دا دی چې د دې نه بغیر انفارمیشن سکیورټي ډېر سټرګل کولی شي او کنه کړي به وو خو تھینکس ټو دیس چې هغه ډېر شي فریم ورکس او سټینډرډ زموږ لپاره پیدا کړي دي کریټ کړي دي او د هغې په ترو باندې ارګنایزیشن چې دي هغه یوز کوي ټول نه مخکې چې موږ شروع کوو نو د برټش سټینډرډ چې کوم دی 7799 دی د بیوی BS کنه برټش سټینډرډ دا چې و دا په 1995 کې ډیولپ شوی او بای برټش برټش ټریډ ډپارټمنټ او کمرشل خو باغو ډیولپ کړی و نو د دې کار وکړو چې د ډیر شي سټینډرډ مطلب د ډیر شي فریم ورک سي او د خلکو سره هیلپ کوي او غیره لپاره یو ډاکومنټس راخړی دا یو قسم ډیفیکټو سټینډرډ او ډیفیکټو هغه یو ته وایي چې هغه لا نه وي خو هغه یو قسم ارګنایزیشن چې هغه خوښوي اوس فار ایگزامپل موږ به نور خیر وروسته بیا سټډي کوو چې یو قسم ISO/IE 2701 سرټیفیکیشن چې یو ارګنایزیشن والی او دوه ارګنایزیشن دا غو سره مطلب دا دی چې دوه ارګنایزیشن یو شان پروډکټ خرڅي خو چې یو سره سرټیفیکیشن یې بل سره نه نو هغه سرټیفیکیشن ارګنایزیشن چې د خلک په ټرست کوي دغه شان دي یو فریم ورک یو سټینډرډز راخلو او پاغي کې دنه د برټش والا چې دینه دیو د IT ډپارټمنټ نه لپاره راخو چې د IT کوم ټیکنالوژي چې د هغه سکیورټي او د هغه سولوشن لپاره یو ډاکومنټس راخکړي دی یو فریم ورک راخو بیا دا غینه بعد دی بل راخو چې پرسنل سکیورټي کم چې د هیومن ریلیشن ډپارټمنټ دی هغه به د پرسنل سکیورټي دا کم خلک چې په ارګنایزیشن کې کار کوي چې دا غو مطلب دا دی چې غور په کې او څنګه باغ سکیور کوي بیا دا فیسیلیټي چې کوم د فزیکل سکیورټي په فزیکل سکیورټي کې فیسیلیټي ډپارټمنټ چې دی هغه له یو قسم فریم ورک راخو چې تاسو به د فزیکل سکیورټي څنګه کوي نه بل چې د خلکو لپاره او هیومن ډپارټمنټ لور کړو کنه دا دویم چې کوم دی د فیسیلیټیز ډپارټمنټ لپاره یو فریم ورکس راخ کړی دی دا غیر بعد یو بزنس کنټینیویټي دا هغه بیا د بزنس اپریشن ډپارټمنټ چې کوم چې بزنس اپریشن کوي بزنس رن کوي هغه ته یو طریقه کار هو چې ان کیس اف ایمرجنسي یا بزنس په بیا منګه څنګه کنټینیو کوو یو ډیزاستر راشي هغه به تاسو په کومه طریقه باندې ورکم کوي او هغه بزنس چې دی واپس په نورمال سټیج سره راولي او دغه شان دی مطلب دا دی چې دا ټول ډاکومنټس دی راخړل او غونډې کړل او دی وی چې موږ یو قسم هیلپ وکړو او په برټش کې یا نور ارګنایزیشن ته خلکو به ډېر استعمالول مخکې پرنجر لاغلو زما خل په نن لیک باندې سلیراله
څه نه به الرژیک یم I don't know. نو دا یو برټش سټینډرډ چې یو د راښکونو داسې کار وشو د آیزو چې دی د راښشی او په د دې مین آغاز شوی او په 1942 کې بیا دا جنګونه منګونه پکې شروع شو د هغې ورلډ وار 2 نه بعد دی بیا بیخي برابر شو فارمیشن د دې وشو په فروری 1947 کې او دا چې و په دې کې دا ملکونه چې کوم دي دی به کې مطلب حصه واغسته ممبرشپ اونلګي کوم په دې کې ټول ملکونه دي یعنی دا ځړ به کې نشته پته نه کېږي څه حساب کې دا ما نوم نه راغی کړی correspondent and force subscriber whatever د دې هډ کوارټر چې دی په جنیوا کې د سویټزرلند کې او دا خو باقاعده د دې دسی کاروبار دی چې دی دا کم برټش د سټینډرډ چې کم دی دایره واغسل او دی دغه سره یو ځای شو د بل څه ته نوم وایي ورکه انټرنیشنل ارګنایزیشن فور سټینډرډ آیزو شو او دا بل چې دی هغه د انټرنیشنل الکترو ټیکنیکل کمیشن IEC دي دوانه کمباین دغه کم سټینډرډایز چې کوم دی د BS 77 چې کوم وګڼه آیډنټیفای کړ دی دغه راوغسل او په دې دای یو ځای کړل د دې نور هم سټینډرډز راکړل دومره نور سټینډرډز راکړو دا د دنیا ته ټول نه غټه largest developer او publisher international standard یو organization دی پوه شوي نو دی داسې کار وکړو چې دی کار کوي ته دی IEC سره د IEC کار سره د دې مین فوکس چې دی هغه په الکتریکل الکترونیک او ریلیټډ ټیکنالوژي باندې او دا غیر لپاره پبلیکیشن او دا غیر لپاره یو ډاکومنټس یا فریم ورکس ډیولپ کوي او هغه پبلش کوي او دا انټرنیشنل organization for standardization چې کوم دی هم باقاعده یو فریم ورک استعمالوي نو په هغې فریم ورک کې دننه زموږ سره چې بیا راځي ISO او IES نو هغه به چې موږ دې خورا شو دې سرتینی دی یو خپل سیریز راکو دا نوري سیریز چې کوم د برټش ولا هغه په BS باندې وي BS نمبر ډیر شي نمبر خو BS نمبر شروع کېدو دا BS یو دای واغس مطلب دا اور کم شو بده باندې دا انټرنیشنل ارګنایزیشن فور سټینډرډایزیشن چې کوم دی د دینه د هر سره واغسل او د هغه د ټول دنیا ته یو قسم پروواید کړ پوه شو ان انګلند چې دی چې یو ګټ په دغه ځای کې وي پوه شو هغه آیلند سره وي نو هغه راوغسو دا ټوله دنیا ته بیا یو ځای کړه د انټرنیشنل ارګنایزیشن سټینډرډ چې کوم دی نو دی ولګېدل دی خو باقاعده دا راکړه د دې نه چې ګورالي کوم دا زمونږ سره د انټرنیشنل ISO چې دی ISO چې کوم دی د انټرنیشنل سټینډرډ ارګنایزیشن او IEC چې کوم دی د انټرنیشنل الکترو ټیکنیکل کمیشن چې کوم دی د دوه په یو ځای باندې کار کوي او چې په یو ډاکومنټي اوس فار ایگزامپل د 2701 چې کوم دی ISMS چې کوم دی کنه په دې ډاکومنټس کې خو باقاعده ډیر شی ریکوایرمنټس دي او هغه ریکوایرمنټس چې دي هغه په فزیکل سکیورټي ټیکنیکل سکیورټي پرسنل سکیورټي او بل ټیکنالوژي سکیورټي چې موږ تاسو وی کنه په دې کې بزنس کنټینیوټي او ډیر هر د یو قسم یو ډاکومنټ دی په هغه ټول ډاکومنټس کې دا ټول راغون شوی دي نه دا دوه په یو ځای باندې کار کوي په دې کې هغه برایډ مایندډ خلک کار کوي چې هغه ډیر زیات یو مطلب دا ډیر زیات یو قابل ترین خلک دی او دا یو فریم ورکس راغی او دا فریم ورکس یې دا سټینډرډز دي او دا بیا ارګنایزیشن چې دی د دې د پیدې لپاره شیر کی چې کله دې شیر کو کله دې سره شیر کو دی خو باقاعده دا غنه پیدا لی او ډیر شي ارګنایزیشن چې دی ته هغه باندې مطلب عمل کوي او هغه په ترو باندې خپل ارګنایزیشن چې دی هغه سګور کوي اوس فار ایگزامپل 2701 چې کوم دی 27001 چې کوم دی دا نه 27002 کوم دی زموږ یو شی دی په دې زما یو راغسته دی په دې ډومینز کې ورسته به تاسو ته بیا باغې باندې بحث وکړو نو یو چې دی هغه مطلب وستاسو ما اگزامپل درکو کنه یو دکاندار دی هغه دکاندار چې دی هغه مطلب شوګر خرڅي چینی کنه او بل دکان دی هغه هم شوګر خرڅي چینی خدای یو دکان چې دی خو باقاعده د دې حکومت راغلی د دې شوګر چینج چې کړی دی په لیبارټری کې او کتلې دی چې دا شوګر چې دی په دې کې ملاوټ نشته دا برابر دی د انسان د هیلث لپاره مطلب نقصان نه کوي نو هغه یو سرټیفیکیشن هغه ورکو او دا غي قیمت ته 100 روپۍ فور ایگزامپل او دا بل دکان چې دی نو هغه هم په 100 روپۍ باندې خرڅي پوه شوې یا په 95 روپۍ باندې خرڅي یا په 105 باندې خرڅي خو هغه هم دغه شان شوګر خرڅي خو دا غي سرټیفیکیشن نه دا غي اکریډیشن نشته یا چا کتل دی ولیډیشن چوته
نو تاسو په خپل کم یو بیا سره لغه کوي ټرست کوي هغه سرټیفیکیشن والا کنه تاسو وایي یاره دا خو دی کتلې ده او هغه مطلب دا چې ډیر د ډیر یو کنټرولز نه دی وته دی او دا چیک شوی دی دا چیک په ترو باندې دا شوګر شي دا صحیح دا بل شي موږ ته پته نه لګي دا کم زنه راغلي دا په دې کې سم ملاوت شي دي په یورپ کې او په یو اس کې په نور ډیر ملکونو کې خه باقاعده د فود لپاره هم دي آیو زو چې دي دا یوازې په ټکنالوژي کې نه دي په فودز کې او په نور عام سټانډرډز دي چې په هغه کې خه باقاعده اهمیت لري او په هغه کې ډیر هڅه دي ایون د کلی کې کوکر نه خلک چې وغه باخه یا انګولای کنه کړای چې وته کړای چې به پخې هغه باندې هم لاندې آیو زو لیکلای آی اس او د آی ای سی چې وسره د الکترونیک ریلیټیټي او د آی اس او چې کوم دی انټرنیشنل سټانډرډ ارګنایزیشن په دې کې خبره قاعده لیکلي یا چې تاسو ماشين لای یا چې تاسو انیثینګ لای ایون کا ځینې ملکونو کې د څه ته وایي لکه example ګلاس تر کوم کنه ایون دا ګلاس چې رخصي دا غي کې کوم شي هغه په آی اس او باندې سرټیفاید دي هغه په ترو باندې هغه د یو ریکمنډیشن ورکړی هغه مطلب هغه سټانډرډ چې دا غي سټانډرډ سره یو قسم ریلیټډ دی او سرټیفیکیشن لري هغه دی وای د په ګلاس یا په دی کولر په کوکرو باندې یا کولر باندې لیکلای چې یار دا آیزو سټانډرډ دا پلانکې چې دا فالو کوي د قشان دي د سکیورټي لپاره زموږ سره دلته دادي په دې کې زموږ سره چې کوم دی خو باقاعده ریسک مینجمنت والا دي certification body دی بکی ISMS auditing والا بکی دی یعنی guidance for auditor بکی دی خو باقاعده telecommunication organizations دی دا ګوره تاسو او cyber security بکی هم د network security application security دا هر شي لپاره دی یو قسم ډاکومېنټس راخکړي دي پروسس راخکړي د هغه په پروسس په ترو باندې زمونږ organization منیجران چې کم دي دا big seniors leaders چې کم دي خو باقاعده responsible دي او دا responsibility دی راغسي چې مونږه organization چې دی زمونږ سکیورټي راولو اسی یو خبره کوم کم چې یو سٹارټ اپ ارګنایزیشن دی یا ارګنایزیشن شروع کوي هغه موستلی سکیورټي سره دومره خیال نه یي هغه مین مقصد هغه کور پرپس چې کوم دی مین مقصد چې هغه وایي چې زمونږ د پروډکټ چې دی دا رخصي او خرشي هغه دا نه کې چې یاره د سکیورټي ستو یا یو شی بل شي نو هغه کله چې ډاون ان د روډ یو مخې ته لاړ شي دا هغه چې بیا کله سکیورټي فندامنټل نه او ورسته بیا پیچز ورولي نو هغه کې ډیر شي ټایم ته سړي خرابوي او پیسې خرابوي او ریسک پکې امي ځکه که اوس تاسو یو سیستم ته اولینه یو پروګرام کریټ کړي او هغه پروګرام چې د قشن په سکیورټي ترو باندې مایند سیټ باندې چلیږي نه ارګنایزیشن ته پیدا اوس که تاسو په منځ کې بیا سکیورټي هغه سره اډ کوئ پیچز چې دا کوم وي کې دې شي هغه سکیورټي تاسو اډ کوي هغه سیستم ډاون شي کې دې شي یو د کریټیکل بل سیستم چې هغه ډاون شي او تاسو کوی چې سکیور شي خو هغه کې دې شي ډاون شي او که تاسو نه کوئ نو هغه کې vulnerability دا کې دې شي د threat vectors دا کوم کسان چې دي سایبر کرمینل دی وته راشي او دی هغه انفارمیشن چې دي تاسو نه پټ کړي نو دغه شان دی خبر واقعي لکه مطلب د آیزو ول دا سټانډرډ چې کوم دي دا سیریز چې کوم دی راخکړي دي دا آیزو دا سیریز نه دي دا 2700 سیریز چې کوم دي په دې کې ډیر شی دی باید خدا سي ما یو سور اغسي نو دی خبا قاعده د ټول ملکونه یې فالو کوي او د دې په ترو باندې ارګنایزیشنز چې دي د دې نه فائدہ لري د دې مطلب دا دی چې کدی سره دا شی نه وي نو بیا به ارګنایزیشن به کسان هایر کول او دا غي نه بعد به مطلب دا دی چې ډیر شی پیسې به دا خرابې دي ځکه چې هغه لپاره به یو قسم خلک هایر کوي چې هغه یو فریم ورک راخي دا غي فریم ورک دغه هډک نه منګه بچ کړی او زمونږه ارګنایزیشن پیدا کړی دا صحیح ده زه امید کوم تاسو په ارګنایزیشن په دې سټانډرډز باندې پوه شئ انټرنیشنل سټانډرډ چې کوم دي څه پیدا ده او دا ټولي اوس واپس زمونه کوي چې دا ټول چې دي د دې مین مقصد دا چې کوم د سوسایټي چې د دې انفارمیشن چې کوم دي دا بچ شي تھرو ارګنایزیشن